دل وی صاحب دی تاوان پا انما هی اللہ وی دیتا سورا و پس که دل ایکی واوا سر کی گی رشتہ یہ واوا سی اسرافیل علیہ السلام کی پس اخری دی بیت المقدس ماندی پا دی کانی بود ری گی خواب دی بیت المقدس سر مغا آواز بو کیا ایتوها العظام البالیہ اللہ وی پا انما هی پا تاکی سر دا رجعت دا کرت تراجی دا در او پس که دل زجرتون واحدتون آواز یو دا ایکی واوا سر دا توری سر آواح با بیا دغه تلویح تو چکر ټول کائنات مړ شي بیا به په دې ځمکه باندې داسې باران وسي لکه د نطفې په شکل باندې او دغه نطفې په شکل باندې باران به د ځمکې په سر باندې ودرېږي لکه ځمکې باران سره بوټي راشنه کېږي حیات الابدان دا د انسان ټول بدن ختمیږي عجوزن دا د کوناټوې سر سره چې کوم هډوکی د دا داسې دا لکه مرکزي د څه ورته وایي تاسو د کمپیوټر دا ټول بدن حالات د دینه مرمیږي خدغه بټن چې وایي بس دا ټول حالات د انسان دا عجوزم حدیث کې راغلی دا د هغه اخرنی حصه دي لکه ورته وایي دا د کوناټو سره کوم پاتې هډوکی ده بس دغه نه ټول انسان د ټولې زندگی کمپیوټر مال ته ځکه دی تاسو خپلې ژبه پوهېږم نه ځکه ماته نه راځي ښه تاسو په دغه انګریزو کې دغه پردې ژبه باندې ډېر ښه سره غږېږئ خو دا ماته نه راځي دا خبره ښه فاذا فانما هي پتاکی سره دا نفخه ثانیه دا دویمه شپیری چې د زجرتون آواز دا واحدتون یو فاذا هم بالساحره پس ناګهانه دا انسانان به بالساحره احیاء علی وجه الارض دا به ټول ژوندي وي په مخ د ځمکې دا ټول انسانان به ټول د الله د ځمکې باندې بیا ژوندي وي لکه څرنګه خو بربند به وي نا سنت به وي څنګه چې سړی مور نه پیدا وي د قصې به وي ښه الله وایي فانما هي دا نفخه زجرتون دا یو اواز دا واحده یو فایزاهم پس ناګهنه د انسانان به بالساحره یعنی احیا به وي ژوندي به وي په مقدس مکه باندې علی وجه الارض دغه به هم وایم زه لږ وایم دا خیال وخت یې پنځه منټه ښه هل اتاک حدیث موسی ته قران پاک کې تاسو معلوم دي موسی علیه السلام او هارون علیه السلام علی فرعون ته لېږل د فرعون ډیر بدترین کافر وو خو پیران ته لېږل ده دا څلور سوه کاله عمر و د ده مصعب ابن ریان نوم ده د فرعون چې ده دا لقب د مصري بادشاه ده اوس موږ مصري بادشاه ته فرعون ویلی شو فرعون دا د مصر بادشاه ده دا د خپلو قیصر و روم دا د هر یو خپلو بادشاهانو خپل نومونه دي فرعون د ده نوم نه ده دا په د لقب د مصر د بادشاهانو ده د ده مصعب ابن ریان نوم ده څلور سوه کاله عمر ده خو د دې ضرورت نشته ده دا غټه کیسې دي چې کوم چې مخه ته راځي عمر خبره وکړو موسی علیه الصلاه والسلام ته الله ویلي چې ته لاړ سه حضرت موسی علیه السلام ته ویلي چې ته لاړ سه فرعون ته دعوت ورکړه صرف خبره دا وه چې دا موږ سره ځکه ذکر کوي دلته ذکر کړل چې رسول الله تعالی ته صلا ورکړي چې دا د تا تر برونه تا نه مني او انکار دې پاس بعد الموت کوي ته مخه پکېږي یا رسول الله ستاره مخکې پیغمبران ته سي یو موسی ده موسی علیه السلام یغه مقابله کې فرعون راغلی اغم دغه سی انکار کړو موسی علیه السلام ډیر خپه کړو کتا د خپل قوم خپه کی ها نو ته خمه خپه کی دي لپاره الله تبارک وتعالى دا د ابو جهل څو کړه د یو دهری عقیده لرودله او د فرعون هم دهری عقیده لرودله خو دلته وخت به ځای کیږي دی وجنه دا تسلا ورکی په موسی باندې ورکی که نور پیغمبران سره ډیر ظلمونه او زیاته سره انکار سره ده خو فرعون د موسی لپاره او ابو جهل د رسول الله لپاره دی وجنه د ابو جهل تر رسول الله فرعون وی دي زازب یو خبر وکم دا ابو جهل څه کوم کنه دا ډیر متشدد کافر دی ځان ته ابو الحکم ویلی دی فیصلو فلار او دی نام په عمر ده دا د ابو جهل دا خو لقب ده رښتیا خبرې چې کافری هغه د کافرونو په دنیا کې ډېر بیوقوفان نور نسته ده خره پېښه دي ولې سره د خر بغیر د عقل نه جلد منفعت دفه د ضرر کوي یو خر چې کله پټي کې ګډ شي چې دوه ورځې ووهي که نه بیا چې راځي پټي ته کوزېږي بیا اخوا دېخوا ګوري چې چښتن بیا رانه ځي او که راغی منډه کوي او دا خلک یې نه کوي د الله د ویرې نه عقل هم ورسره ده نو ځکه الله کله انعام بل هم ادولي ویلي که نه چارپایان دي چارپایان نه ډیر ګمرا دي نو دا ډیر بي وقوف دا ابو جهل او بیا به کله کله مټه د سره وخت له ها او دا سبي ویل دا محمد ما په مقابله انا اعز هذا الوادي
زه د مکی یو عزتمن سړی یم، قوتناک سړی یم، داسې څوک شته چې زما مټه راغبرګ کړي؟ دی وجه به قرآن کې وایي قیامت پر ورځ الله ورته وایي ذوق انک انت العزیز الکریم، ته خو ډېر تکړه سړی وې، وڅکه وځه. هلته کې د ابوجهل چې کله په بدر کې مردار شو، نو رسول الله څه وایي؟ بدر لابی جهل کبحر لفرعون. دا بدر د ابوجهل لپاره داسې ده لکه بحر د فرعون لپاره، ځکه هلته ورته لقب کېښوده. دا فرعون هذه الامه، ابو جهل دې امت فرعون لکه موسی علیه السلام مقابله کې. نو الله ورته وایي خیر دی یا رسول الله، که دا خلک انکار کوي لباس بعد الموت نه، په تا نه مخکې چې کوم پیغمبران تیر شوي دي هغو سره هم ډېر ظلم زیاتی شوی ده. تا ابو جهل تر اوسه دعوه د خدای نه ده کړې، خو چلو یو 360 خدایان یې درولي دي په مکې کې، داسې خلک تیر شوي چې خپله د خدای دعوه کړې ده چې فرعون وخوا. هل اتاک حدیث موسی، هل چې په ماضي داخل شي په معنا د قد وي، قد اتاک حدیث موسی، راغلی ده تا ته خبره د موسی علیه السلام. اذ ناداه، چې کله آواز وکړه دغه فرعون لرا ربه، رب د بلواد، اذ ناداه چې کله آواز وکړه موسی علیه السلام لرا ربه، رب د بلواد المقدس، په غوادی مقدس باندې توا، چې نام یې توا ده، توان غښتلو ته ویل کېږي، لکه یو سړی چې چیره ونغاړي دې ته وایي. دې کې هم د خدای پاک دغه وادي کې د خدای رحمت رانغښتل شوی و، ځکه پیغمبري حضرت موسی علیه السلام ته میلاو کړل سوله. او یا طول التفات د موسی علیه السلام، د التفات توجه مخلوق ته رانغښتل شوی ده، فقط خالق ته و، ځکه ورته توا ویل کېږي. او دې ته وادي مقدس ځکه ویل شو چې دا حصه دې زادي بیت المقدس، چې کله آواز وکړه موسی علیه السلام لره رب و رب دې بالوادي المقدس، په غوادي مقدس باندې توا، چې نام یې توا ده. الله ورته ویلي اذهب لاړ شه فرعون ته، الی فرعون، فرعون ته انه طغى، د تجاوز کړی ده د حد نه په دعوی د خدای باندې. فقل ورته هل لک، ایشته تا دپاره میلان او رغبت، الی ان تزکا، چې ته ځان پاکې د شرک نه. فقل ورته ورس، دا دعوت ورته وښوده، ورته هل لک، ایشته تا دپاره میلان او رغبت، الی ان تزکا، چې ځان پاکې د شرک نه، و اهدیک، او زه رهنمای وکم تا لره الی دین ربک، دین د رب ستا ته، و اهدیک، او زه رهنمای وکم تا ته الی ربک، الی دین ربک، فتخشا، چې ته وویرېږې. دغه ځای باندې زه نور بیا سبا وایم، په دې چې بله خبره وکړم، یو خشیت ده او یو خوف ده. خوف هم ویرې ته وایي، خشیت هم ویرې ته وایي، خو فرق دا ده، خوف کې تعظیم نه وي، خشیت کې تعظیم وي. ګوره، د دښمن نه چې کوم ډار پیدا کېږي هغه ته خوف ویل کېږي. د پلار نه خره ډارېږي که نه ډارېږي؟ استاد نه، هغه ته خشیت وایي، ولې هلته ډار ده، تعظیم ورسره وي. او دشمن نه چې کوم ډار ده هغه کې سړی تعظیم نه وي. نو واوري، کومه ویره چې په انسان کې پیدا کیږي که نه د خدای د دین نه، لکه اوس موږ قرآن وایي یو ملګري باندې اثر راغی او ویره پکې پیدا شوه د الله نه، دې ته موږ خشیت وایي. خوف نه وایي چې دا خوف لفظ غلط چې وډار شو، نه، دې کې خشیت راغی، خشیت کې تعظیم وي. انما یخشى الله من عباده العلماء، له وایي خشیت کی تعظیم وی. نو دته الله ورته وای ګوره څومره خوزبه، و اهدی که زبه تا تر هنمای کوم الی ربک، الی دین ربک، فتخشا، ته به او ویریږي چې الله نه خو سره د تاسو نه ویرم، لکه یو دشمن چې څوک ویری، لکه یو پلار نه چې څوک ډاریږي، په داسې انداز باندې پتا کې به ویره پیدا شي. و اهدی که الی ربک فتخشا. خیر، به هر حال خشیت کی تعظیم وی او په ویره کې تعظیم نه وي. د خدای دین کې چې کومه ویره پیدا کیږي انسان کې، دا خشیت ده، خوف نه ده. کافران چې د مسلمانانو نه ډاریږي هغه بیا خوف وي، یا دشمن چې دشمن نه ډاریږي هغه خوف وي، پلار چې زوی نه، شاګرد استاد نه، هغه خشیت ده. زه ان شاء الله سبا به نور وایم. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. الله په دې ناس مجلس باندې هزار بار رحمتونه عافیتونه نازل کړي. په دې مجلس کې د چا مقاصد شریع الله د خپل خزانه غیب نه پوره کړي. د فتنو دور ده، الله جدید سره فتنو ظالمانو مونږ ټولو ته همنما نصیب کړي. د عظیم قرآن په خاطر باندې الله دا مجلس کفاره د سیئات وګرځي. الله زموږ د ټول صغیر کبایر ګناهونه معاف کړي. الله استقامت په ایمان او په اسلام مونږ ټولو ته نصیب کړي. خدای خیر خاتمه په ایمان او په اسلام سره تیره کړي. په دې مجلس کې د چا مقاصد شریع الله د خپل خزانه غیب نه پوره کړي. وصلی الله تعالی علیه.